د تاسو ته چې اوس کوم ښکاري په دې سکرین باندې دا بایونیک کمپنی ده دې پرزنټ کوي تاسو روباټس او په دې روباټس کې دا کار دی چې دا ارټیفیشل انټیلیجنس هم یوز کوي دا روباټس د الګوریدم داسې ډیزاین کړي دي چې ډبل دي بل دا دی چې یو په کمپیوټر نه هم رن کېږي اف کورس خو ارټیفیشل انټیلیجنس هم یوز کړي دي چې هغه خپل ډیسیژن هم چې دی هغه حالي په روانه کوي بل دا دی چې دا په سرویلنس په ترو باندې هم زده کېږي او په داسې یو ځای کې دا ور پرېښودی شي چې خلکو د بهر په کور کې پته نه لګي یا داسې یو ځای چې هلته لاندې سیچل کېږي دی د پولیسان هر یو کس هغه دا الوځولی شي لاندې هغه سپای کولی شي کیمره په دې کې هم لګولی شي او ډبه کې هم باید او په دې کې نور هم داسې انفارمیشن کلیکټ دغه په دې کې ټیکنیک په دې کې کېږي چې هغه تاسو یو کس دی هغه په چا باندې سپای کوي په چا باندې سرویلنس کوي هغې په ترو باندې مطلب دی چې دا روباټ چې کوم دی دا یو A1 ټول دی it is the future او artificial او robotics چې دی دا را روان فیوچر دی بای نو مطلب که روان فیوچر کې څه ځان مخې